ویم یو راز دا سی چالو شو یا ادره گتی چه پا دی درم جنگی عظیم که کل تیلره ناکامه سرا اختا شو نو راشن کوب خان واریاد شو وی راشه دا راشن کوب رو غالا که دیشی دیزا مونگ دا ناکامی خطا پا فتا که بدله که نو ما تی پا موبایل بانده رنگو کو آقا وقت موبایل چرد ولی نو آقا وقت دوم را موبایلی وی ماما اویل او نو نو ما تا وی راشن کوب خانا ضرورت تیرا پیخ شوه دی راشه وی جازو ندی و تنکو ندی بمباری دا وی تفای وانچو نو تا تیجت رالو آنو باوته وی بیغم شده دی راشن کوب خان درو رسید پس اکل ورسور شد پاس میخپا وارو لو درگا کا پس بریکی کس تڑی دیکنو میدان جنگ تا چهو رسیدم مای چرت دی تینکو نو چرت دی الیکابتر یو چرت دی جازو دیکی چه غار شو الیکابتر رالو چه دی پاری تا ملاس وروا چولو تاکتر دز بیا کینگ کانگ پی رو بولر دیا کتا جا کامرا وارا خلا چنگا چنگا با کما دولا دبا خبر و بوری خوردی خدا وردی دا سمسه و تا اونی ساتی ساتا زما ماما اویل کنا جی سار دی نو سار دی جی شپدا نو شپدا آو کن خانو دا جاز دیو چر رو پدا و تا بند دی بروی تمام ویوا ماما سعیدا منمی ماما والی والا جی جازو نو سرو خورو دا ٹینکونا را روانو ماوی دا راشن خوب خان مالی تاسو اوڑی دلیل نگی دکلی کسا سرو خوری کنا آنو بیٹے ما ٹیلی سلام علیکم ٹینک سیپ نریشا سو خبری که رو را جی سو کهو دا کم زینا قربان جرلندو خبر کوم د پولیس پلک تانه تور هرنا جرلند خا دا پولیس تانه نه خبره کې بس ما ته به حوالدار جرلندو ما ما ته و سلامونه وای ټپک خلو ټپک تا باندې بس ډیر سلامونه وای ما وای سلامونه در باندې ډیر وای وسد نیکو دې غصد ولی جی بیا ستورا کړی نم می جرلندو دی او دا سدینا لاتو جوڑم لاتو پچی پوری بس ولندو مو سرمن بدنو باکم سب آرو که خوز جاز پا جازو ویشتو دا تینک نمبر خو پاتی دی سباس و راشن کوم خاندر تا پا دوارو لاسو سلام کئی پا خپوم که وطاو کی نیمانی آلو جی ما خو پچی وی تی اولی دی او دار سر در نباسم گرزم دی پتی او پران پتا نور کی پچ چوی وی اوز برا نکم دی پتی گے خبر آور ماما گنو تا نیزی چی پچ سی پتی آلو بس خودشتا ماما نیشتا دا آقا جلا کتا او ریداز نکتا ما کور والا لگیا دا ریمتا ولا لا سنه نکار نه کوي اله کدا خو مګه بدرنګ جامدار په فیډر باندې وبو پیرا کوي خاجي ودا سي کار دی جی دا نن نه پس دا ډوزه پرې دا ماما کنه ماما ولې راو ادا سي کار دی غو زما توبه دی جی او جی او تاسو باندې ډیر توبه وکم پیروزیا
خیر دے اس بخنا گواڑو ما پی گواڑو بس ماما اس خشوے بابا ہو بدل حکومت کہ تاس زمان دے اس در اچھے دوارا بندا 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 حاجی سلوٹ پکو ماما مجاڑا زما خزم دے تے سلوٹ ٹکڑو والا بندا کا سلوٹ ٹکی والے جی زما دی اکبر سیدی پتہ نہ داس اکبر راغلی ورو ٹکولو تصویر نہ پکش دا بنور کو پینا پوی گم تو ایسی نکلی دی یو من کنه کی دو سدی پاک بچے اخبار کی نو ماما تصویرم پک راغله دے بس نو گورا دا سے معمولی سڑے خون ماما دا چاہیے ماما دا چاہیے بو دنیا یاد سڑے خان راشن کوب خان اخبارونو کی با تصویرون نہ راضی بابا خبر اور واش روم کی بچتا ہا سلی کلی دی تقریباً 156 گاڑی سندھ نرا روان دی پنجاب نرا روان دی 174 گاڑی خدا روان چرتا دی دا بدا تزو سویم کنا دا نا نا دا با خبال ڈیوٹی کنا نا کنا خبال ڈیوٹی نکی تا چی کم دا غا کری کنا تا چی کم تمہارے دا مستان چا مڑ کری مستان خوز پی جنم نگا سارا چا پا مڑ کری نو وہی دا مستان قتل کلاشن کوپ ماما کڑے او د پسی د ټول پاکستان پولیس را روان دي دا ټول مونږ راځي دا به مونږ کرا خود راځي او زما خزه ته بم ګوري دا دې کې لیکني او دا نه دا د خزه د کټو خو نه دي لیکني خدای لیکلی دي چې دا دوزمار دې خدای تبا ک دیم پکې لیکي دې خدای د ټرک د لاندې را وستلې کرتے ہیں ما خو نه دي لیکلي اخبار لیکلي ما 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 ماما دسی خلق نہ پڑھا وئی ارے دا خپل پڑھا وی دل دی نور پکې سې نکلی دی ګورا نور پکې دای نکلی دی وای مو په هر گاڑی کې درې درې توپې یخې دی ډېر خطرناک سړی کنه تا خو بغیر توپ نه غي مړکې يم نه پانسی پٹی چوک کے ملاوی السلام علیکم وعلیکم السلام خیر سلی دی رو رب از دا حکومت هم را روان دی اللہ دی پاکی خیر واچی سو کو دا کم زینہ خبری کے سنگا سو خبری کے رو رو دا کم زینہ دا شیر زمین خبر کو مالا پینڈائی نا شیر زمین خان دا پینڈائی نا سنگا پولیس مولیس او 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 گاڑی خونه دی را روان
the TV was the come can mota baga pulago. How about the Pulisan Raglio, the Mama Taposagolo? Bartona, eh? Mugaramanisha? Mugaramanisha Agapa Wahoki put there. Lazo Korke Nema. How? Chicken. Dapa Tilapun Lagiade, with the Kour Nema. Babi sir, the khabar hai uka. Assalamu alaikum. Hello. Assalamu alaikum, babi. Wa alaikum salam. Rora singe. No dekho pakir double lawa. No khabar hai dasi da kana. Chita dal da jama awaz amor wal da TV na awaz aur da ba gad bad shi. No bas da de uka to kana. Umda kakar TV awaz banda wa. Daniza, Tapati bhai razi. Mama, mama khapake ka zehem kana. Zehem no dam mana zog botali shi. Na na, nasi nasi ki de. La lasta dawa pakar da khani. Dum rampa tene magamma kani. Da se khabar da. Aur ek jaise police nahi. Assalamu alaikum ji. Dusmar skip da peroze skipping. Hello. Hello ji. Assalamu alaikum rora. وعلیکم السلام سو کو دا کم زین نظر گیا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دا ولی دا ٹی وی دا بٹن ما تا کئی کنا نو مونگ بیا یو بل سر خبر نشو کولے کنا خا جی خا خا جی وایا اسن یو اسیت خری ویم سو کو دا کم زین نا ویم مسلم خبر کوم دا دیر دربات نا دا دیر نا ستڑے مشی پ خیر علی مون کر خو جنجال پورا درورا ایرو اگر آپ کسی میں بس خط نکل خواہ ہے یری گا ماں خسنگا بس انہیں گو بارو بار مولٹول کسی مسئلے آوائے کرے مبارک شاہ مبارک شاہ ماما مبارک شاہ روبانی سے ہوئے کسی تو اس رخ پل خبر ہے ہوکا جاہزم اور کورا السلام علیکم رورا وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ سنگے بس خیمت سنگے خیو گبرائی گا ما تو گورا بریت کی کنڈکا ٹولا سیسو مسئلے میں لخط مکلا ہاں آفرے نستا دا واپا کار دا زب یا شوروش آو نا نا دا دنیا دا سوار لسو لکا اب تالو پولیس خو دے راشی ما تا دے بارو گوری سے رب راشن کو اللہ پاک نیر پکار رہی سان نمسلے سو یہ لا دا ٹول چی دی ٹولیا ران دوستان دی خدمتگار دی زما پاک پورا تا پریوزی لا سونا راتا جوڑا کئی راشن کو خان دا کار بورا ستارا بریت نینی خلق تیری گی لول خود دا خورزے ولی تا ہوا کہ بڑے خوان دا پاس ہوئی لا خوردہ خود ما گلدے خود آگا وسرا از غین آستے خود دلو ہوا بیا پلا تکانا خو بیغام شا داد وارا لما سوئی ہو داد وارا لما پا خیر آدی کینا مائک سوئی آلو کٹ شو نا ماوی که تما سر غالا ملے ولی تا تی سوئی اسم نا اون مسئلہ حال شو نالا با سیدہ خرمی نا لطائی دیوے نو ما داوی ماما پوئی خوزم نوشم جی دے سووی دا سووی لیشی خبر ہو رہا ماما دی سوڑی ٹیلی فونو کڑو جوڑے بیادر کی دا ما خیال غیرت رو چاہتا لا احسان لے غیرتی خوزد پیدایشی ما ماما دا چاہ دے دا خبر نشتا پولیس دا مونگ دا سر تا جولا دی زد بیکن خولا که یارا راشن کوم خان دا یار پرواز پیدان کده آولینا ماما ای چری خپا نشی دا تا تا نا پتا دا زما کور دا بختوری آفرین آفرین خواد اس سوچو کم دیکھو یو طرف تا دا دوزو نووڑی پا بل طرف چکم دے نو بیا سوک ٹیلیفونو کی بیا پاکی غیرت راشی نو بیا ٹیلیری سر لان دے وزی دا دے مصیبت نا ختمی دو دا فارا کارا
راشو اوس به ان شاء الله داسې تختی کنه لکه د پیشونه چې منګک تختی که خیری د دې کار نه بغیر نه کیږي زه فیروزی ځان وته بدلوه چې پاتې ولګي ان شاء الله نه به ماموی او نه به خورځی خو خورځه خو په کار ده ځکه چې زما ټبر دی خدا ماما دا به زه چل کېږي زما خو مغزه بار را روان دي که رښتیا بختور یې نه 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 یو یو خاوند دی زما هغه هم مالا خدای دومره په مشکله را کړې او که د ماما د لاسه هغه هم رانه لاړ چې خبره اوره ماما نه اورم زدا خبرې او ځان سره څه ګوڼېږې را ګوڼېږې او ګرځې را ګرځې څه په پته دې پوه نه کما ماما تا خو لا واده نه دی کړی او که ستا د لاسه زما کور روان شو نو زه خو به په شته واده کې رنډی شم څنګه به ستا کور روانېږي ولې زه به مړیم څه چې ستا کور به روانېږي ماما تا نه یادوم هغه پولیس رښتیا راغو کم پولیس اچھا تا پسې ګرځېلي ګیارې سره د ټوپکو او تیرا نه بوتلې او ستا په ډس کې فیروزي ننډس ویشتي لالو ګوره خو هر ټیم دا هم رانه جایزه خو مه کوه ته خو هر ټیم راته پولیس پولیس مه کوه که نه زما خو بیا ګوره ته به په ما راځي او هغه سره خو ما دومره زیاتې نه دی کړی هغه جرلنډو یاد دی که نه چا سره دې زیاتې نه دی کړی هغه سپایي هغه پولیس تاره کې چې ولې لاسونه تړلي وو دغه انسان شیطانت برائے مہربانی درخواست چیزا پولیس ما تار وقت ما یادا وقت را کا درخواست زوالی کم درخواست ماما تو کوئی یاری کم تو کور کی نو آقا فیروزے زمان لگڑی را قبر ہو مونی او کترانا پولیس بوت لے نو ماما غشتا خبری ماما کا زمان بچی دا پولیس گورا پا ما خود اسی تو با گون ترالا ماما گورا کنا سنگا خیستا ٹوپ ہے او دا سی خڑ خڑ بریتو نا نزا ما چی سمرا خیال لے پا ما دا ساڑا او ماما دا سی خیستا بریتو نا زرا تو پا غا والات کی اگر دا سی آگا لگا پا غا والات والات ساڑا بھی کی گی ماما تانا جاتا کو زما ماما ساڑا را گو ماما کتا پولیس رانا بوت لے کا نا نو ماں باپا جڑا جڑا جان مرکڑی دیکھی لکھی لیو چی یوم نا دوم نا سلور پینزو گاڑی را روانی دی ماما تو دیکھو راجا سالے میں اس بچے دا ماں خیلے دا سالے تو ماما گی نا سالے را گو تو ماما بھی سر پدان ماں جو شاپا پڑ شاپا پڑ شاپا پڑ شاپا زرازا مخا خا شاب شاب اس نے سو کا مات لگی جوڑے معاملات گڑ وڑ دی نا پر کا بم پلا رکھے وا چوں ما بدل تے نہ چوسو تا ما یا اللہ خیر وہ چن وا یا رز دا سچن شو یا جے دے جنگی اسیم کے ٹیلر کدا ما بس سدا پارا ٹیلی فون کڑا ہا ہا گا ٹینکو نے را باندھے اڑول نو چې وارالم نو یو ټینک لا لاتا ورکا بل ټینک لا لاتا ورکا ټول ټینکونه مې والا والا نو ته لري آتا وی شاباس شاباس راشن کو خان ستا په یارې باندې نازېګما او که ته لار نه نو نن وړه سخ خراب شوه ما نو بس سره روب را انسان دادا ماما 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 دے ماما سی چل در مانی شوے دیا مائز
ډاکټر سه پخیر علی پخیر عالم تا باندې څه شوې دی بس زما لږه د ساړه ته به راباندې راغلې ماما ته لږ کټ کې کښېنه ماما لږ شانتې سیده شه چې زه تا چیک کړم تاسو لږ داسې راشئ کړئ ډاکټر صاحب ماما کښېنه کښېنه بېغمه شه ته به ما به بدله چیک کړي ښه ماما ته او سم لسم زه تا چیک کوم ښه پریشانه کېږه ماما ښه زه راغلی یم بس ټیک کوم ماما پکې ته به نه وي پاسیده کا ماما پخپا کې تا بایا تا پاسا پوی ماما ڈاکٹر سے ہم کو تو عزت اللہ چکوم کنا تو ہم مکا وخا دا ابے ڈاکٹر سے دا صدر مانی شوی دی صبر مانی وشو ابے یار سره یخنی راغلی را گلا یاری جی سو کا دا خواس را باندې موسمی تبارال ہاں ابے مالٹی خورلی وی مالٹی د شپې مالٹی خورلی وی رپیدو خونا رپیدو دو سیب رپیدو چی ٹوڑ کور گڑا جی دو دادا اصل کی بی پی چی کم دے کنا سیوا شوی دا نو آگے وجہ پدشتی سا دا ڈاکٹر یا ما تا پتا دا کنا تاسو بیغم اشی دادا دا غوگون والے وقتا پی سیوا شوی دا با چی کم دے کنا دا تاسو تو زد چل خیم خوا دا بہت دس سم شی کنا چی ٹوپو نا بھائی ماما با خپل واپس سیٹ مانے کی نی بیا با خپل دوارے گا تاسو پرشتیا ڈاکٹر یہ کنا دا گھورے نا یونیفارم میا چولے دے لا دا غوگولو اختو سارا بس چل ماما تو پریدا ما کار تا ڈاکٹر زی ہم کتے ماما تو پریدا ما لا تا خو ڈاکٹر کم او لائی با تا زیاد کار نا ماما تو کی نا دا زمان روزانہ کار دے خبر آگو دے بلکل صحیح ہوگا ما راوستے کو ڈاکٹر ہوں دلا کون دا شتیب دا ناخار لائی بین تا تینجے سو روپے تا چل جول کرے پا ڈاکٹرے نوے دا غا کساب لائی دے ناخار والے تینجے سو تا چل جول کرے دے بول دو کا لمونہ دا ما سیدھا کیوں 500 روپے با ماما ماما آگا ڈاکٹر تیف پلکار تپرے دا سبتا چی دا یرہ دا نلی ریشی نا دا راتا ہوئے چی تا کورس کم زے کرے دا ڈاکٹر ہے ماما ما دا امریکا نا کورس کرے دے دا امریکا نا سنگا لکا خاتون آغشتا خاتون نا دا نوی ٹکنولوجی را غلی دا چی کلا بی پی ہائی شی کنا نو دا دا وقتون آوجی نہیں دا وگونو مانے دی وقتر آگلی دی آواز بم در تا دا گو رائے لگ لگ در دیا آواز خدا سے ما کرا دی چھو ما شے ہوئی بھنگ لذت دل تا خبر شا مالان کے ما شی تا چار سادا کے بھنگی چھو میگے روانی نو ماما نا دسی آواز وری چھو میں آتی روان دے آواز دا میگی دا خپو آواز خورا باندے دا سے لگی لگا آس چھ روانی کڑپا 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 ماما اسکڑا پکڑا پا نگئی دگڑا دگڑا گئی دگڑا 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 ماما ذرا اقل یب تو مخ پل کار تا پریدی ہو کنا نا ازا تا کار تا پریدیم لگی خوا تشریف راو آو کرنا اللہ میرا ماما کگی خو خودے دی چلیم زمون کور تا پولیس رانا ہونی زمون کور کے پولیس نا جی رات لے نا کی دی نا سنگر لکدا کورس تا خبت توف Not responding up the movement. Please try letters again. ये प्रस्तन किसी की? तेरे राखी डन नगा, ये प्रस्तन की कार सिंगा दी, तेरे भक्तावर ने कोर तरह सिंगा के। यादा पसंद से ते कुदाज कुमात तवर करो। कदम आप आवाज की ही करना ने, फोन आने चकरी कम आवाज की मिनिस्टा। ए पीपी, खुद के न कदम प्रस्त मकवा। ना पीपी ने ज्यादा हुए। بیبی میخ پنیخ من چاتم ندی ویدی تاتم نیوی زمون کور که سوک نیشتا او تر آقا نیچا بسی ابرستل که سوک نیشتا و تاوا او دا گوان سی اواز دا کم زین ادا دا گوانده انو بیبی تا باق باد پدا او دا سوک دیتا ڈاکٹر سیب دی زا ڈاکٹر یم خکارم درتا نا رون دے از دیست پی تنگ تنگ نو دے دل تا سکری کور تے اوزان تا تو اسا دا خان دے ہاں کور دے ستار روان جی زما دے والی روان جی زما ما آباد دے غٹ پر خوان میں دے زما طبیعت لگ ٹھیک نو نو ڈاکٹر صاحب میں راغوختے ہو آو اوزا اوزا کور دے دنی کا اوزان سا مونگ سا پلیننگ جو کرے تپا کے ما مسنے دا دزگا دیم نا اگر تا چیتے وے اوزا کنا دا ستا دا پلار کور دے چراغی
جمدار ماما جمدار نه مولدار تانی دار او ما گئی تانی دار ماما سم دم ڈاکٹر دی رالو تختولو ڈاکٹر پسی دا تما تا دو و خزی دا چا بایی کنا آو نو دا چا خزی ما ساختی ما ودا خکدت پسد لده ضرورت نیشتا دادا تو وی کدا سن کوب ماما چستا دی آقا کور نیشتا آقا نیشتا کور کی مونگای بیجن نسوک دی جنه تازاشی با کود غوادی او پسی سانکی که با نخا زمان خبر تا خواه که ده گورا داجی دا ای گنن گازی که مازی آقا سوک دی مونگا مالا پا مور کراشن کو پچه ایس کی ندر آکڑے بی بی یا بی بی دیتا ہوئی آتانا کزانا دگا یہ دا شوپا دی با گزار دکو دا خو با تا دیر استعمال کریوی سبزی تل کاری کی کاکا مگو ننگازی که کنه کور دی دن میز دین جمعات سا پولیس تا با کاکام نوی ماما هم نوی نسو با جمعدار زیم زمان مطلب جمعدار نیم مادر واش رومونو کاس کده نده کره کور دی اولان شا ماما سلو علا کور وانه سمارو که زمان زنگ جو دی داری سشو تیر سشو اوچات لکیه راکھا دیکھو ماما زمون کور دے ستاپا کسی کار دے ہلو سلام علیکم والیکم سلام سنگے تا سخی آورو رزخی ما کراشن کو ماما خبرون نکی خوا چیزا کوز کی نیم نو تانا کیم کنا چی کوز نیم خو تانا کیم کنا ماما تا سواری برستانا کی پٹ کر لے نا خود خلا ماتا مکا دا خود ماما نوی برستانی مالوش میں نوی اغیشتے دے نا دا تاندار سیب چی را کر لینو دو دوائی را برستان دو اوچادا که دا دری لاندی سری نا ماما چیز کی چی چی بس پتا اس کم مرستا پا دی ماما بی اس کم زندہ باد زودا چی عرصو که لا دی ذاتا جوان دی لانا خلا ماما تا که خلی شکر نا ماما گوڑی والا چی تا لکی نا تا تا ما ویلیو دل ورگا را ٹلیفون دی تاندار سیب لٹلیفون ورگا نا ٹلیفون زمان دیلا والی ورگا ما خبری ور سر کهو گنا نا نا تاندار سر افر ٹلیفونی آگی تا کما تانیلا ور تا ورشا سوویا دیستا سکر ورگا را گلی را تاندار سیب آجی سوویا بیتا پوسا ہاں بیتا پوسا ہاں ماما بیتا بیتا پوسا ولی دی کور در آگی نو زد دا سی کار دے روزا نشتا تا می روز ہوئی جی جی ویا دا سی کار دے روزا چی دا تپتیس لدا گلیم دا دی او ماما دے یو سارو لی بل ماخامو لی بل دا پیشمنیو لی بل کار دے نشتا درست او درود نا نا جمدار ماما زمان ماما خون کلا میگیم ندے وجلے دے بلستنو کسی دا بلستنی گوزم چی دا سنگا نا معلوش با گرد برسی دیلان دے سری دیلان دی سم ندی زدی ویم ماما مکی پستر کو باندیڑون دی سر تخکاری ندی خو لگ راوڑا سوک پستر دو دی خو را آجی ماوی چی اگر راشن کو ماما ننچر دره خلا ما تکا غلی چکر آخا خو با انشاءاللہ و دیر دا تور و سیخان و شاہ تشی تو ما تخکاری کی چرداغی پسی گردی زخو را غلی کا پسی امکناک کم از دین غمر کرے لال دین غمر کرے کلر غمر کرے مازا چی سمزا دیدی دیدی دکی کزی دی اس میں پاتا ہو سکی کن بلا دی مات شاید روک ہوئے دادا سو سو جرمو نکل لی
گاونډانو کرا دا صدا بهار دو کرمل مان دی دوستا شاتا دا بلستن و دی خو دی منګه کان مې پکې نن سبا منګه کوری خرورا خدای پامان خدای مو تاسو اور څه دی ورته وې خدای پی خو ما تا چا چی دا ته وی خو ته رو با څه خو غاز کوم خاص څنګه ماما زه دی خو ولاړم ته ګوري اخوا نو دا څه کله زه بستی شوم په دې ستز ګویم ځکه چې زه ګورم یو خو تپتیش بل ځای کوم په دې کو ګوستر پاسا په دې دې کو ځکه چې څو ځان کا پاسا پاسا ماما دې خو دې دا دې محمد دې محمد دې کزا نه یو مې یو مې السلام علیکم السلام یومی دا پونده پاسا پاسا خوده دی بی خونه پاسا پاسا هلو کنا هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سوکی سادا مونه بازه تا تا اوخی پاسا بازو کا ماهی لورا زمان آواز درزی تواز راځي زو زو تواز زو زو مونږ کرا حکومت ما مار غلې دي ما ما نه يم ګوننګه وی کې خوده دي د پولیس په والا کې کنه ها د پولیس په والا کې کنه څوک تا دا زګړې وړې وې خبره چل دل درځي نه دینه بند کي ما شمه مې دې ځنه چې و دې کنه وای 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 نه کدا شنکو په زتا نه یو تپوس کو پی دی بی خو با سکنا ته دا دوزی ودی ودی ما کی ته خو دی ما شوی یلا یو خوردان دی په خو پران دی دا چا زنا نه ذات یو ته کو دازو نه کیا ما ما خو دی رونګو خدا ولاړ جمعدار ماما دا جلیل گاونتی می وی داس چشمه واچو نو وسا تا سخکاری خلاغلی را کتی کیسا هلو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام نا نا دا جوته زبل سپیکر آن کم وای خوره دی سنگه خیر ز بالکل ٹھیک ٹھاک ما تاسو خیر سوګ دا پیروزه ما ما بخشل پروزه غړو پسې تللې ده مونږه حکومت ما ما راغله ده دې جوړې پلاس ده څه دی وې تو څوک دې او جی څنګه ما ما نه پولیس وایا کنه نو ګوزا تم لا تا ما ما وې ما ما پسې خدا خنې يم پولیس ما ما څنګه وې الله دې کده نو کې جوان دې او سی بس الله دې ذاته خدا کې عبادت الله دا پدې کوز کې یو دزماز ده دغه د زمار خو اوس هم تاسو شاته ناشته دي اره ما د کوم نه بابا ګورې مونږ سره ستاینا ته یو یو د ما خاون په روزي بل بل تاسو نه دی راتلې جمعدار ماما دا یو فریز لا نو ته چې سمینه د کوم خو نظر نه ست او نن کړې يم خو دا کوي به د دې مشورې د خوره کوه ځان خوري نور څه ویل غواړي؟ دې تاسو ټول په تمام تاسو کې د تمام تاسو په ګران دی د دې دې دا مننه زه لا ګټه روټیو کوم مونږه پولیس ما مار أغلې دې پولیس ما باندې روټیو چې وخره دې دا مننه دې دا مننه السلام علیکم وعلیکم السلام الله دې ذات آباد الله دې خو تکي ماما دا نه کول لري کې شو ودی دې کوم چې د بوث خدا نه د نه جوړ کما ماما چې او کنه په جون کې د څه خپل خاون ته ونی دې ماما ته خو خوش قسمت ده پولیس ماما ها زه به وستب تی سولو کوم دا لا څه شو دا السلام علیکم خودی کینا و علیکم سلام خپنسی زه زنانه او دیر قدر کوم خسلی دی ته د کلاشن کوم ما ما خزه جوړی نه زما دومره قسمت چارته ده چې هغه شاهزاده به تاته ملو چې هغه شاهزاده به ما ته ملو شي زه خو زما مرګ لري ده فوکو
دا زما مرګری دا زما خدا دا دا خدا کو بابا ورزایا بابا پولیس ماما سپوګمنر تخکاری یا دا کوث لذي کوم خو بس غزه دا ډونګ سپوګمنر تخکاری نه کرا سپوګم یار صدا تخکاری ستا عملم دا تخکاری کی پدا دو خلکو صدا پتی دا پون خبزه کی ورزی خبر واورا شک راځي نګور د زنا نه ذاتي کنه نګور د باندې دا باندې کوم دا دا ته روشن کوپ څه شو روشن کوپ مونږه خو څوک پیژنو نه پدې خوش پات میاشتې شو ما نه دلی دا زمونږ په خاندان کې د سینوم څه سړی شته نه روز ته خپانه شي دا دا وای دا می څه وکړي حکومت ماما ها زما خیال دی چې له دې وراوړ کاوا دې په لګ راوړ Hello? Sugdi. Hello, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Sunday, sir. As a speaker on com. How khore khimata singe? Chakai. Charta khima. Hukumat ra kar ra gale de. Abe abe zama matlab de. Abe police mama ra gale de. ته دا ټی وی आवाज دی لکه کم کنه زمونږ نه آنګن ترازی دا پهنګې به ووري څه وایې ماما جګه ټی وی بند کینو والا کنه ته وو دا هله وځ کا وای هلو زما خیال ما خیال کټ شو دا پریدا یو دو دا کلا شن کو خو دې لا د ترک لاندې راوړي خپه نسی نه نه بابا سلام را دو خلکو ته خیره کې پر دو خلکو ته سلام آو آو را شن کو خو یو ځوان دې چې چاونی و دا غده یا دا تروز دا دا ته وای چې دلته خو زنانه بوله نه و تاسو کا دا کنه زما ترور دا خا ترور دا دا سه کار دې ساسنه مده خزي بختوره او دا خاون شهزاده دې سنامه ده پیروزه پیروزه دا پیروزه دې خو دې دا چرچا ده نه پیروزه زما زما خامن خو ډېر خسړې دې خسړې دې خسړې خسړې دې خدا کراشن کوب دیر نصده دی نه نو خدا دی خلا با تا کراشن کوب خان تا سر سبت کری ستا میره خونه دی وی خلا دی ما تا شد خلا دی ما تا شد حکومت ماما دا سگری وڑی خبری که گوزا دیر با نیخی که نبوده راکا دی خلا تیر پون تلفون زمین دیو کستا دی تلا خلا دی لگتا پکا دیا ولی دا غنا پاتی سوی اسلام علیکم سلام علیکم وعلیکم السلام موکده موکده کوئی خبر دی سوال خیر اب پس سپیکر آن کوم ارو روایا اه ام تیر روزه ما ما تشو اه روزه نه نشتا چر تسل دی نه اگه پس تز گپام دا پنی وته تا دا سینگه بتا دا وی وی تبا دی ما دوزمار تشو دوزمار اه خوش پاک میاشتی وش ویغا نشتا جرمالی تتلی دا بو کری کی در سره ناسه مخی اون کا ما یادې انا کو نه خراب دی کنا به وکو پاغه خو زم وینم چې دا خزه ده د پردی فلی درزیا کم دې پیرو نشتا خو دې خلا ما تا کا دا خلا بندګه کنا
نشته پیروزه خدای دې خدا ما ته کا سله ذاته په گیم باندې وزه چې دا گزاز خود زنانه نو ماما منگره بودانم اشتا پیروزیا لاخ مرواچا با تینگی کم دانس رای بودا کم فروزه سوک فیروزه کم یوی پولیس ماما خو تینگی که در پوده نرسه ونه تینگی نو خلاله ده ما تا سا دوز بیلونه میچه ودی مونگ تا خپل زان نخکا دی چې په دې سترګو کې دا خلکو برتی کړی دی خروره لګي چې جوړې کو بسکټ مونږ حکومت ماما راغلی دی دا ګوزار خپزیم کې ګوزار هم چا دی نه مونږ را بوتان جیرو را اور بلی بڑستان واچا وا سمی پٹکا بیا لکات لان دے بس بہ بستان نہ گوری حکومت ماما مانی بڑستان واچو لکات زلان دے دے پاسا بڑستان واچا وا پٹکا اب بخا پوشم پوشم پٹول خبر پوشم کو تب دا دا چا دا کدا دا بتا تا پتہ ہی یا لٹرین چا نو بس لٹرین چا لٹرین ته دغه پټی شته لٹرین کو نشته اخر ته مم لاته صدا و ده کاشوا پرزی ماما نشته کنه خدا ته ما تا سا پرزی تر پیدو دیتا پیروزیا څنګه کوي یو ملایسه په کوځه به څنګه یو ورونه نور ورونه کوي څه ما ته دا ځان نه لګنه راځي چې دا ودی ها دې جلیل گاونټی دې غلطه مشوره دا یاره جلیل ماما خو با صحیح پروګرام جوړای کی جلیل ماما ته مې ډېر ډېر سلام دی وعلیکم سلام خو مونږه په غضب وارو ټولو باندې ما سلامونه تاسو چوکي ګوري هغه باندې سلامونه وعلیکم السلام تا ته پکې څه زغوندا ته ما ته سپیشل سلام وعلیکم السلام کدا شن کو په مخ دا به کده باندې کی یار ما نه خدا میرځ چې ما واده کړې دی او کنه نه کړې نش ما خوردا نه اورم دی پولیس والے دا شکل خو ماتم نه پیروزی خون تخکاری اوګه الله مې ته دا خو د سوزي نه وساتي اوګه دا دا خو خېټه وا خولا برې خولا دلته غونی نه نه خېټه نه وا دا خو کنه کینی کله چې ساک مو په یقین نه ده راغله دي اوس در تکار څه چې مونږه ولاړ یو نه خدای دې ستي خو دې نه دیشته حکومت ماما کاغذ کې څه ګوري کاغذ نه دی اخبار دی خو طبيعي څه وي څه شوي دي څه شوي ورا بس اوریدلې د سوځلې پکې خان دي حکومت ماما اخبار دی پټه نیولې دي شو پتاشه الا بس خو بیا سم شو لګه خلا به بند نه دي کوا ما دې کوا هلو هلو جی دا پولیس ماما خو ما چرته لیدلې دي ها خدا دې ما چرته دې لیدلې دي دا نو څنګه پر رشوت کې پر چرته لیدلې نا هغه ورځ ایران په سیاسي اخیستې وی چې ګاړې بنوږي
بس تا بس جزم کده او کنه نسو ای ریل گاڑی بنا بوزی ما ایس جرم نو کده مونگ ترا میترا روانو ایدبار دین نامه ایوا ها دی او در او دو چی پیسی را کشا با کنی داسی بنا زی دارا مخوری لگو پی خیطا پر سیدلی دا نا خیطا خمی دی کتا دینو صدقی ناس او خودا آقا دخ کرا چلو نا دو دا ما دی سپت نده خوزده دا دی مطلب دا دی نا ما تا خو ما اوس ولی دی پا دی اغا کی تیوی کی یا دا یکینو کزو دا چیستو که زبک لاسن کوب چی سرسو ما پانسی کده نی کنا پا خوده کپزی دم خوده دی خلا ما تا که ماما تا چوب شاقی دی سرکاری مخوری بودی پانسی کی ماما تا ما دی دره وی او ما تا دیووی چی 500 روپیه راگه کنی پریکدم دینا یا دا زودا دا سکا دی پا یو شکل بانده دیر پولسان نمی او اولسان نمی نا کنه ورور نوستا خو بدون او ما خو ثابت کی پولیسی هغه پیسې دې څه کې رورا زما مطلب دا دی چې زکه دی له 500 روپیا ورکما نو کراشا کو ماما ما پری دی کنه دا کار به کیشته دا به کیشته پوه شو خدای دا سی کا پلاس لا کیم پلې د مونږ له خو غوګونه او خو زه هم خورځې ته دا خبرې په حکومت ماما تا مولا پړون کا مکه مړون دي پیسې تا کنه ترګې دي پنګي لس لگا یا دي خورځې خبره ماما او ما سره ما سره پټ ریکارډ کړی دی ویو ټي وی ته اے خزی دے پدا دو سرو سرو دے دا مپ دیکے گا آسے خبرہ میں دا کولا تانے دار سے بو جی جی تلو دے اویم خودشتا چھ دا ما خودیر زڑتا پریواتے دا ما خودیر خواخ شوئے خدا آوازی زمان دے خواخا آوازی خانا دے مارے پا آواز کے سر چل دے خو سم آواز کو مرے میں بک او گورا آتا اوران دا ما نوی دا تا دا دا ما نوی دا خو ما غا دے کنا سوک ما غا دے پا ما خو تبرا واسطا زب شکی شوی ما گورا پا ما بورکا پا سر کا پا ما تبرا واسطا پا برا ورا خزی وای تا خو ما چې ما مو تر دې د کور نه ځم نو نو تو ما وای وای تو ما وای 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 و